بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. شروح د احادیث خو ډیر دي، بعضی په عربي کې څومره ډیر، په اردو کې، فارسی کې، حتی په انګریزي کې هم شته. بعضی شروح کتب داسي چې هغه تقریبا په هر فن کې د هغوی کتل مطالعه کول دا په هر لحاظ باندې ډیر مفید او ضروري. کوم شروح چې موږ ذکر کوو ان شاء الله تعالی دا د ریاض الصالحین څخه تر صحیح البخاري پورې د ټولو کتابو لپاره مفید دي او ضرورت په کېږي، کفایت کوي. ورسره که بیا نور شروح څوک ولري ورسره موجود یي 10 15 شل شروح نور ولري، هغه بیا نور زیاته فایده ده. ورنه دغه څلور شروح چې به هر حال یو فتح الباري د حافظ ابن حجر رحمه الله، عمدة القاري د حافظ علامه بدر الدین عینی رحمه الله، فیض الباری د علامه محمد انور شاه صاحب کشمیری رحمه الله، او کشف الباری د استاد الکل مولانا سلیم الله خان صاحب رحمه الله چې دا ډیره لویه شرح ده په اردو کې، په ډیرو جلدونو کې اوس هم کار ورباندې شروع دی. دغه څلور شروح دا فتح الباری او عمدة القاری او فیض الباری او کشف الباری. بیا خاص کر چې کوم ملګري دوره حدیث کالی، د دوره حدیث په کال باندې د دې مطالعه کول، یا د دوره حدیث وروسته د خارجي مطالعې لپاره چې باید الاهم په الاهم مفید او ضروري کوم شروح مطالعه سي، په مطالعه کې په مکتبه کې کښېښول سي او رانیول سي، نو دغه څلور شروح خو به خامخا یي. او د څخه علاوه که بیا نور شروح دي هغه بیا نوره فایده ده. پر فتح الباری باندې د کلام ضرورت نشته نه. د حافظ ابن حجر رحمه الله ترجمه، مختصره ترجمه د حافظ ابن حجر رحمه الله، د حافظ ابن حجر رحمه الله د تفصیلي ترجمه لپاره علامه سخاوي رحمه الله یو کتاب لیکلی دی، 1400 صفحات دي تقریبا، الجواهر والدرر في ترجمه شیخ الاسلام ابن حجر، چې دا د علامه سخاوي رحمه الله د ابن حجر رحمه الله سره نږدې وخت هم تیر کړی دی. شيوخ مصنفات اسفار ټوله په کتاب کې ذکر کړي دي. دغه کتاب که وکتل شي او رفع اليسر عن قضاة مصر د ابن حجر رحمه الله کتاب، مختصره ترجمه په بستان المحدثین کې مصر د شاه العزیز رحمه الله، او بل کتاب شاکر محمود عبدالمنعم لیکلی د ابن حجر العسقلاني، تصنیفات او منهج دا ټول ذکر کړي دي په هغه کې. الزو اللاميه د علامه سخاوي رحمه الله، الکواکب السائره دغه کتاب، النجوم الزاهره في تاریخ مصر والقاهره، النجوم الظواهر في معرفة الأواخر د احمد ابن خلیل کتاب. دغه کتب د حافظ ابن حجر رحمه الله د مفصل ترجمه لپاره چې مطالعه سي الته تفصیلي ترجمه ملاويږي. فتح الباری مصنف شیخ الاسلام حافظ العصر خاتم الحفاظ ابو الفضل شهاب الدين الشيربي بن حجر حامل راية العلوم والاثر، احمد بن علي ابن حجر الكناني الاسقلاني المصري الشافعي. تاریخ پیدایش 902 هجری، تاریخ وفات 852 د هفتې په شپه په قاهره کې وفات شو، په مصر کې 852 هجری کې. حافظ ابن حجر رحمه الله وخت 23 غنټې زندگی یا په مطالعه کې، یا په تصنیف او تالیف کې، یا په عبادت کې به مصروف وو. حافظ ابن حجر رحمه الله په ترجمه کې علما لیکي چې سنن ابن ماجه به په 4 مجلسو کې ختم کوله، صحیح مسلم به په 2 ورځې څه بالا وخت کې ختم کوي، صحیح البخاري به په 10 مجالس کې ختم کوله. او چې وفات سو علامه سخاوي رحمه الله فرمایي چې په جنازه کې ډیر زیات راشول، بعض خلکو باندې اندازه ولګول 15000 افراد برغلي جنازه کې به شرکت کړي. علامه سخاوي رحمه الله فرمایي چې دا تعداد لا لږ دي، لا ډیر خلک ګرځي. علامه سخاوي رحمه الله دا هم فرمایي چې د ډیرو صلحاء او نیکانو خلکو سم اوریدلي دي چې حضرت خضر علیه السلام هم جنازې ته حاضر شوی و. نور علما پر دا قول او دا خبره باندې نقد کوي چې حافظ ابن حجر رحمه الله په خپل یو کتاب لیکلی و، ازار النذیر فی نبأ الخضر، چې د حیات خضر خپل قائل نه و، نو بیا جنازې ته شرکت. بهر حال د وخت بعد شاید تبرک د پاره د حافظ ابن حجر رحمه الله د جنازې چې کوم کټ ول هغه ته وژور کړه او هغه ورته حاضر شو د وخت بعد شاه. بیا وزرا او عمرا او د جنازه د شار څخه تر هغه مزار پورې ورسول. شاه عبدالعزیز رحمه الله فرمایي چې په دمشق کې 2 میاشتې ولش په قیام وکي. حافظ ابن حجر رحمه الله په دغه لږ وخت کې د کتب حدیث سل جلدونه مطالعه کوي ویل. او د حافظ ابن حجر رحمه الله په علم او اوقاتو کې د برکت وجه علما دا لیکي. نو فضل الهی خودی چې مشهور صوفي او مشهور بزرگ شیخ یحیی سنافری په دعا برکت و چې د حافظ ابن حجر رحمه الله د پلار اولاد نه پیادي، هغه ورلی شیخ یحیی سنافری ته هغه دعا ورته وکړه، الله رب العزت دغه دعا په نتیجه کې حافظ ابن حجر رحمه الله
حافظ ابن حجر رحمه الله فرمایي چې ماء زمزم د درې مقاصدو دپاره وڅښلې. اول دا چې د حافظ علامه ذهبي رحمه الله غوندې حافظي او رتبې ته ورسېږم، او دوهم دا چې پر کتابت د فتاوا باندې قدرت پیدا کوم، مطلب لکه څنګه چې استاد ول. دریم شی نو ذکر نه دی. بیا بل ځای فرمایي په دغه الجواهر الدرر کې بیا علامه سخاوي رحمه الله فرمایي چې بعضې بیا ملګرو پوښتنه ځینې وکړه چې ته احفظ یې که علامه ذهبي هلته تفسیر نور هلته شته، نو بیا علامه ابن حجر رحمه الله جواب دی ورکړی دی، زما دا امید دی چې الله تعالی به زه هغه مرتبې ته رسولی یم چې ما دوم وار بیا خواست وکړي چې د حافظ علامه ذهبي رحمه الله څخه زیات ما ته حاصل شي. په بل حج کې ډېره زمانه بعد چې بیا زه ولاړم ماء زمزم بیا وچښي. فتح الباري حافظ ابن حجر رحمه الله د دغه فتح الباري څخه مخکې مقدمه ولیکله چې مطالعه ډېره مفیده ده، مشهوره مقدمه ده، او فتح الباري دا په 25 کلونو کې مکمله شوې. 819 هجري کې کار باندې شروع شو، 842 هجري کې دا مکمله شوه. نو چې مکمله شوله حافظ ابن حجر رحمه الله دعوت جوړ کړي، ډوډۍ یې وکړه. د وخت مشهور علما 80 علما حضرت شاه صاحب رحمه الله فرمایي، او د وخت بادشاه را دعوت کې هغه راوغوښتي. ډېر علما ورته حاضر سو، ډېر خرچه یې کړې وله. بیا حافظ ابن حجر رحمه الله و دغه مجلس ته چې د دعوت کړی ور حاضر سولو، مقدمه یې د اوله تر اخره ورته وویله، او دا کتاب د هلته په 300 دیناره باندې خرڅ شو چې دا ډېر لوی قیامت دی. او د حافظ ابن حجر رحمه الله دغه شرح ډېره مقبوله مشهوره شرح ده، علماو یې ډېره ستاینه کړې ده په کتابو کې. حاج خلیفه صاحب، علامه سخاوي رحمه الله، شاه صاحب رحمه الله، نور ډېر علماو. شاه صاحب رحمه الله فرمایي ومن احسن شروح الشافعيه فتح الباري لحافظ الدنيا المشهور بابن حجر العسقلاني وكأن شرحي العيني والحافظ صار مسندين لمن شرحه بعدهما. نو دغه دوی شرح ک عمدة القاري ده، ک دغه فتح الباري ده. شاه صاحب رحمه الله فرمایي فیض الباري جلد اول کې چې دغه فتح الباري د علامه ابن حجر رحمه الله په اجازه علامه عیني ته ورسېده. نو علامه عیني چې په شرح کې په فتح الباري کې پر حنفیه باندې کم تعقبات او اعتراضات ولیدل، نو برای په خپل شرح کې پر حافظ صاحب رحمه الله باندې دغه د اعتراضات جوابات شروع پر ډیرو ځایو کې. کله چې حافظ صاحب رحمه الله ته د علامه عیني رحمه الله شرح ورسېد، برای حافظ صاحب د علامه عیني رحمه الله د جواب دپاره بل کتاب ولیکي، انتقاض الاعتراض په نامه باندې. شاه صاحب رحمه الله فرمایي چې دغه کتاب ما قلمي نسخه لیدلې ده. بیا په دغه کتاب کې بعض جوابات خو دې ورته وسولو، خو دا کتاب مکمل نصف حافظ ابن حجر رحمه الله وفات. حافظ ابن حجر رحمه الله، ابن الهمام رحمه الله، علامه عیني رحمه الله دا سره هم عصر وو، خو علامه عیني رحمه الله یې څور باندې مشر وو، نور سره هم عصر وو. د فتح الباري خو د مشهوره شرح ده، نور پر فتح الباري باندې د کلام ضرورت نشته، مطالعه کول غواړي او بس رانیول غواړي چې په مطالعه کې ډېر خصوصیات لري. د حدیث پر فني حیثیت، د روایت پر رواتو باندې کلام، د مشکل الفاظ و معانی، د ترجمه الباب سره مناسبت، د مکرر روایت و نشاندهی، او د فقها او مذاهب استنباط د مسائل، د مبهم روایت تفصیل پر متن و سند باندې اعتراضات او جوابات، فني حیثیت پر رجال باندې ډېر خصوصیات لري چې دا شرح دومره مشهوره ده. 26 جلدونو کې، 40 جلدونو کې، پیروت کې د رشیدیه طبع هم شته، 22 قیامت دی. دغه د شعیب الارنوط والا تحقیق چې ورباندې سوی دی، دغه که څوک رانیسي دغه چې پیدا کړي په رشیدیه او د بیروت په طبع کې دواړو کې شته. او دا شرح په ډېر محنت سره لیکل سوی. دا چې به څه حساب لیکل سوی، د محدثینو جماعت پر نقل کول، په هفته کې به یوه ورځ پر دغه باندې مستقل یو مجلس جوړېدی باقاعده. یو عالم به ویله، نور به خپل اعتراضات پیښول، حافظ صاحب رحمه الله به جوابات ورکول. پر دغه ترتیب باندې پر شرح باندې 25 کلونه تقریبا 25 کلونه کې دا مکمله سوې ده. دا شرح چې راورسېد نیت د حافظ صاحب رحمه الله خو نور ډېر مشهوره تصانیف دي، ډېر لوی لوی تصانیف چې هغه په الجواهر والدرر کې علامه سخاوي رحمه الله ذکر کړي. نو دا شرح چې دنیا ته راغله بر علماء الله هجرت بعد الفتح، د فتح الباري وروسته د هجرت ضرورت نشته په حدیث پسې. شاه صاحب رحمه الله څخه علامه مفتی محمد شفیع صاحب رحمه الله نقل کوي چې شاه صاحب رحمه الله یو څه کتابونه وښول، په پلان فن کې پلان کتاب، پلان فن کې پلان کتاب، په حدیث کې فتح الباري وښوله. که دا څوک مطالعه کوي اشکال به ورته پیښ نشي، دا به کافي ان شاء الله تعالی. نو فتح الباري دا مشهوره شرح ده. شاه صاحب رحمه الله څو ځای ستاینه کړې دا چې په حافظ ابن حجر رحمه الله په ابن حجر سره مشهوره دي،
دا ابن حجر لقب دی که اسم بهرنو هلته په الجواهر والدرر کې تفصیل شته چې دا لقب دی هغه احمد چې په سلسله نسب کې ذکر دی که د هغه دپاره اسم دی. بهرحال دا تفصیل بیا هلته چې وکتل شي. پر فتح الباري باندې بیا نور کتابونه هم لیکل شوي دي. یو کتاب په 3 جلده کې شیخ عبدالمجید په نامه باندې دا چې د تفسیر متعلق څومره روایات د هغوی یو ځای کول، تخریج او د روایاتو د حکم بیان، دا په 3 جلدونو کې چاپ شوی دي. شیخ نبیل ابن منصور 20 کلونه پر د فتح الباري باندې کار کړی دی. بیا په د فتح الباري کې چې کوم موجود روایات د هغوی تخریج پر رواتو باندې کلام او حکم، بیا دغه کتاب په 11 جلدونو کې د دغه کتاب نوم دی انیس الساری په تخریج و تحقیق الاحاديث التي ذكرها الحافظ ابن حجر العسقلاني په فتح الباري. دا کتاب ور باندې لیکل شوی دی. او بل فتح السلام شرح عمدة الاحکام من فتح الباري، دا په 9 جلدونو کې دا پر فتح الباري باندې کتاب دی. نو بیا پر فتح الباري باندې نور کتابونه هم لیکل شوي. فتح الباري په ځان کې په خپله اوس پر دغه کتاب باندې تعلیق او تحقیق شوی دی. او بیا پر دغه کتاب باندې مستقل کتب هم لیکل شوي چې هغه په بیروتي طبعه کې چاپ شوي هم دي. بس همدومره قدر به کاپي د فتح الباري په باره کې.